fala na madrugada. Të të nasje, dhe ma urorë dhe ka dhe ma khorë. Dhe rivajet këta au i dhe lenën i dhe iman, për dhe zhërës të rëgë sara, dhe ma vëtë të pejë sara e vaurë. Më të rëvëllë ju kam, khabari, ulema bëjënëi, se këla azadar në gjama shikëm. Çok dhe të gada dërvazë ke dusmal nival e vi lada vi. Sharm jara ke në dhe uron, sharm ho bat kar ke. Dhe Hussein Matam ke dhe të shisha ande. Ma sharmi ga. Vare, usa pori gunah dhe deri kri ka, shaitan mukabila në shika vale, Hussein Matam ke uf ki pesh ka da ta ta dhe shaitan mukabili taqat dhir gai. حضرت وسو فریاد وکا کنی کسی وندی وارا چا علی دمال دی علماء دیئی چکل ازادار چینی کم ده حسین ماتام شروع شیئی و ورمنا بکیه نرگلی دی آئے آئے ده مودت غیدو سر وارا ایول اس کے دسمال نیولی دی بل لاس سر وڑا وندی بل بل نیولی دی درے کلنہ بی بی ورنہ بختنہ کئی انیا دا تراساری ناس تی تور سار ازاداران ناس تی نیا دا دا چاپارا جاڑی جواب کی ورطہی لورے بل چاپارا نا دا تا بیچانا مظلوم بابا پارا دا جاڑی ورمندت وہ جہانو آگا دسمال نیولے دے ویر کا ورطہ دا اوخیو نظرانا ماری وایات لیدلی دی ورنو ایچ کلنہ چا دا ازادارو مجلسنا د دو جهانو سردار بی بی د اوخ یو دسمال جامع کی گم جان سر دی محفوظ کی د زی ماتام خاتم شی د زی دغا ازادار بی بی د حسین مرکت تا جانو رسی صدقی اگا کم دسمال کی صد تا اوخ یو دی گم را اوخ یو دسمال دا ایو مظلوم بیچانا بادان چوک چوک شوی دی غیو ایو زخم بانده دا چی گره دا ما مظلوم از را کم زخم دا دیر خوگ دی اللہ رو قسم پر خدای ما روایاتو کې لیدلې د ازادار او خوخیو سره د حسین زخمونو ته د قرار ملاو شي د حسین غو چوک چوک بدن ته د سکون ملاو شي واره د دوی جمله زاکر د ماتم وکی بیا ور سره کا قسمت د وژړه روایت دی ورونو اې څکلا معاملات نه کې د ادب تکیو سره واره راځان د وژړو کنه لګو وژړو ما کزړه د نارام شي لګي مینې سره ویا یا حسین ما شرمی ګټول ویا یا حسین قربان حسین لګون حسین فریاد आवाज دا وکړه د دې ارمان د اولیا بی بی زړه کې نه نه یا خیر تاریخ دی یې ځکه د ورونو د ویارونو جنازو بند علی لور راغا کا ایت څنګه د ورور جنازې ته راکوزش وا الله اکبر څنګه راکوزش وا به کجاوی او خو باندې د علی عزت من هلور ناساره کله ایت د ورونو جنازو به تیریدا د علی لور د اوخ د چیناستلو انتظار نه لري کړه څنګه راکوزش وا یو اردو شاعر دی ای ایت ایسے ہی گری تھی جیسے عباس گرے تھے آئے آئے نو سنگ عباس بغیر دے گلدستو دے کربلا زمد یہ ترکوز شو آنگس لستا لی خور رکوز اللہ اکبر دورور جنازے تا چھے ناستلا دارمان دا گوٹا کی غوار اگا دو زنگنونے دے کربلا پزمکی چیخ زیر زیری ورور ولید یہ زال ورتا یہی انت اخی الحسین اچھا بگارا سے نمانا پیل شرائے حسین اورورا غا انتا یہ حسین بی بی دبرور خیرو غیتانی سرا ناسا دی زدنک بیگا اندہ علی لوری تاورتا چگی لے کالی
ما شیرین اورورا خورد بیگا ډیر سرګردان اورورا دی یتیم ما ول ټاول ډیر ګران و دی یتیم ما نو کرانا ول ډیر ګران بیبی دور سره مشغولی دی دټکه د امان اورا ایڅ اچانک د حسین مظلوم خور محسوس کو چې یو وړو کې غوندې لاس د بیبی ولی بن چاچه خلل یو مرحوم عالم دی رد بیا نه ایڅ ورمنه څنګه مخ تاو کو چې یو ګت د حسین امانت ولاړ دی د حسین بلبل ولاړ دی آی های ډنګ وی جهان بیبی مخ تاو کو کوم زر زر پارا تلا د حسین اور د واړې بیبی په مانس کې د علی لور و درې دا د سنوي بابا ورته سي د سنوي څه زړای چا ورشي بیبی ولاړ دی ولاړ د ډنګ وی جهان ایڅ اچانک د حسین بلبل زخمی وړ وړ لسونه د ترور لمن نه چاپیر کړل آی آی رنگ وی جهان اخیره ټکی اور از لکه حاجت نه بی بی دور تاسو یې د ما شیرین ته ترور د ما ډیر بچانا ترور تروري د څتور سره مشغولې ده د چوکو تروري نشوي په دې شو تروري د څتور د خپلې ګیلې تیرولې د چوکو الله حبيبي نور دی الله اکبر اخیره ټکی اور او شو نور د ما طاقت نشته زړه بدل آزاد شي د علي نور د ورته یې د ما واړې لورې د ما خوږې لورې ما یتیم لورې دا بل چوک نه دی دا څه بل دستای نن خولی کاراول ما دی دا د تا شیرین بابا اره رنگ وی جهان بی بی دور دا سی خطروری دا ما دا عزت شیختن اتروری کا اجازت بی کام لگ ما ور تا پریگ دا زن یا چو گیلی ور دا وکو زن ور تا یا چو کسی وکو دا حسین بل بل روڑان دیش بلا کا سب بخود تیروی در دا نشو ایوی جملے کی کا قسمت دوی اوخی پیش کا ویا کو کا وکا فریاد دا حسین بل بل ور تا نزگیر شوا ور تا دیئی دا ما شیرین اپلا را ارمان دی چو گل دستا دا ویچ دا ما مخ دا لیدل ہے ارمان دی چو دستر گی دا ویچ دا ما گریوان دا لیدل ہے ارمان دی ستر گی دا ویچ دا ما نمان دا لیدل ہے خود ما گران اپنا را دورا تکلیف ہوگا خبال